طالبان او د امریکایي ځواکونو خطرناکې وسلې روسیا په افغانستان کې د څه په هکله اندېښمنه ده او تازه یې څه ویلي؟ جزئیات ویډیو کې وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. درانو لیدونکو السلام علیکم. د روسیې د ملي امنیت شورا سیکرټر نیکولای پیټروشیپ په افغانستان کې د بهرنیو ځواکونو د پاتې وسلو په اړه اندېښنه ښکاره کړې ده. نوموړي ویلي چې د دغو وسلو په وسیله ناارامي د سیمې ټولو هیوادونو ته تلی شي. نیکولای پیټروشیپ د چهارشنبې په ورځ د افغانستان په اړه په مسکو کې د سیمې د هیوادونو امنیتي غونډه کې دا اندېښنه ښودلې ده. پیټروشیپ ویلي، موږ د څه باندې زرو بکتر بند موټرو، عسکرو، وړونکو ټانکونو، په درزنونو الوتکو او هیلیکوپټرو، د سلګونه توپخانو، مارټر توپو، د ټانک او الوتکې ضد سیسټمونو او لکونه سپکو او درنو وسلو په اړه خبره کوو چې لسګونه میلیارد ډالر ارزښت لري. د روس د ملي امنیت سلاحکار وایي، کیدای شي دا وسلې او جنګي وسایل هم په افغانستان کې دننه د بیلابیلو ډلو ترمنځ د جګړو د زیاتېدو سبب شي او هم په غیر قانوني لارو په تور بازار کې خرڅ شي. پیټروشیپ دا اندېښنه هم ښکاره کړې چې کیدای شي دا وسلې د نورو هیوادونو د ترهاګرو ډلو لاسونو ته ورشي. هغه وایي، په دې توګه امکان لري په افغانستان کې د ناارامۍ مرکز چې د ده په وینا لویدیځو هیوادونو جوړ کړی، د سیمې ټولو ملکونو ته وغځېږي. طالبانو په دې اړه څه نه دي ویلي، خو تېر کال یې هغه راپورونه رد کړي وو چې ګوندې د بهرنیو ځواکونو پاتې وسلې په پټو لارو ګاونډي پاکستان ته وړل کیږي. د امریکې د دفاع وزارت په وینا، امریکا د افغانستان امنیتي ځواکونو ته له 2015 میلادي کاله تر 2021 میلادي کاله پورې د 13.6 میلیارد ډالرو په ارزښت پوځي وسایل ورکړي وو.